فما استيسر من الهادية من عليكم ما استيسر من الهادية لازم دے پتا سو باندھے آگا چکم آسان ویتا سدا ہدایا ہونا نچ احرام پرا نزے نو اول بد ہادیے غم کے نو دا ہادیہ با حرم کی زبا کے اختلاف دے پکی چی محل دے کم دے خدا اکثر و خود دارے چی دا با حرم توڑے جو کہ بیزتی دا غی کی گی کنے نو زبا بد دے انتا کی گی نو چی دا علت اور سیدلا نو دا با زبا شی چی زبا شولا دا غی نباد با تو ویخت کٹ کے یا بے اوخر بیا با علی حرام کھلاوے دا دا سی محرم عبادت تے زکا دے کیفیت تے احرام ہوئی خواہ او دا حجی دیر محرم دے دے وجنم ماتوی آغا وقت کو دا مکی مشرکان جاہلان ڈاکوان قاتلان ولی نو خوچی حجی بے اوکھا تو دل بخوال نراتو دا دا اللہ ملما دے دا اللہ کور تا روان دے دا تقا گونا کیا کنی گورے ٹکر با اوخر ایخ ہوئی دا دمرا محرم دے نو چې د دې حالت د احرام نسان وباسي وي دا کارونه بکې نو احرام چې پرانځي نو اسی مخالفات د احرام دغه احکامات داروستوم راځي په حدیثو کې دي خود دلته هم دا یو ذکر کو چې فمسته سره من الهادی غوري خان احرام چې پرانځي هدیه به ورکې بدل ته هدیه صدا ادنا هوشاتون د ټولو نه ادنا پکې دا ګډه بیزه ده اخوا دې وستې واغوی ورکه اوخان ورکه استا خپل خوغه ده ثواب چې څومره دې کې ډیرې کې دومره به ثواب ډیریږي او چې دې وس نشته دې پس یو ګډه بیزه ورکه مذکر مؤنث ټول یو شی دی دا پکې د ټولو نه ادنا دی دلته هم دا یو صورت بل نشته دی اوس به سر ومخره ولا تحلقوا رؤوسكم دوڑ جائز دی خو چون کی سر خریل اولاد دی وجن دار ہوئی نور بروس دوڑا ال تو سورہ فتح کی ذکر کی ال تو چون کی واقعہ دی خدی بھی ذکر کی زکہ دوڑا ال تو ذکر کڑی دی محلقین و مقصرین مدا سر خریل پکی دی ٹوڑ اولاد دی کی ثواب دیر دے نینہ بخرے سرون اخبل تردی چ اور اسی دغه هدیا محله زید حلال تا کوم زی چدا زب کیگی نو مانی چ زب شول حال تو اور اسی دل تا ته پتول کی بیا سر اخرا زانی حرام نو باس دا د محصر حکم شخ حکم جامع دی تا حدیث کی بیا تفصیل دی دا احرام خود ته احرام چدی منگ پی جاؤں نہ خاص ما تو مخ کی وجہ خبر ہے مخ کے خلاص اکبر خدا بازی خبر لیکن ضروری بھی خا نو مونگ خلا کے حرام دی تو وہی جو لنگ ہوا یو صدر زان دا پاس روا چو بس تو محرم شو خا نہ لے کے تاریخ ہو گرا پخوا دا عرب و خطولی کپڑے داسی وی کو پا جاہلیت کیوں سخ غربت و کپڑے نوے نو بس خلکو به یو لنګ والے ہو چې کوم به پکې لږ مالدار ہو دا هغه به دوه صادر یو بل بیزان د پاسه راچول کړي دا اکثر لنګونو و هم شلیدلي وو اصحاب صفه و احوال وګوره دا تاریخ وګوره نو مونږ چې داسې کیفیت جوړ کړي دا په احرام کې نه دا احرام کې یو کیفیت دی نور خو احرام دا نه دی احرام اصل کی دا نیت تے دی حج او د عمرے او دویم بیا دا غی اظہار دے پخلا باندی تلبیہ و ایل چھ پرنگو احلال دے احلا احلا مانسا تلبیہ ہوئی پا زورا زورا او دریم پا کدا کیفیت تے دا یاد ساتے دے خواہ دریم شہ دے
نو اصل دغه دو دی دا زنه چې تا دا کپڑے واچول بس ته محرم شولې خ و دی وجه نن سبا حجانو معتمرینو دا خو په هغه طریقه زینه چې څنګه طریقه الله او د الله رسول ښودلې ده په حوازی ډیر کم هلته داخلي چا په هغه طریقه روان دي او میقات لاندې پاتې شو دی په پاس روان دی خ نو ورته وایي دا کپڑے دلته په دغه کیفیت واچوه نو چې هلته لړې ورسېدې نو آواز وکړي جاز کې چې هلکه ګورې میقات ته نږدې یو او میقات د پاسه یو نو بیا نیت وتړي او تلبیه شروع کړي نو هله محرم شوخه نو دا زړو او د خولې او ظاهري لباس دا درې واړه چې راجمع کړي نو هله بدن محرم جوړېږي خ نو د زړه خبره خو زړه سره ماته شوله د خولې هغه خولې سره ماته شوله او دا لباس به بیا لرې کړي کولر کې کو نیلر کې میلر کو لازم خو نه دا کنه اصل حلالي دې سر خړول سر راغ نه بس سر دې اخره او بس غسل کې اوکا کپڑے کو دغا چې کو نور چې دا سه لازم نه چې دا بو باسي نو دا د محصر متعلق په دغه طریقې او حکم ذکر کو اوس په حالت د احرام کې مخالفات د احرام متوی خو پای کې د ټول نه مشهور دایې چې په احرام کې ځان به ویخت نه لرکه هر قسم ویخت چې ستا په جوسه چې هر ځای کې ویخت ده دا به نه لرکه کو دل لري کو د احرام د حالت خلاف دی کو زکو ته مخالفات احرام وي یو سړی اوس بیمار دی نو هغه وخت کې به خکر لګاو رسول الله صلی الله علیه وسلم خکر لګاو سر کې خکر لګي یا په بل ځای په پالته ویخت دي نو سبا کې ښه بیا په علماء اختلاف دي خو محتاط قول په کې دانه چې ویخت او خره یا خکر و لګاو ا بس فدیه ورکه یدي فدیه اسانه دغه په نسبت یا دته چې کوم سبب د نزول ذکر کوي مشهور روایت تھی دے باپ کی دا کعب ابن عجرہ رضی اللہ عنہ چاہا دا حدیبیہ واقعہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرو اپا خواہ خو سفرم چونکہ دا غسی پیادہ وی دے زنب سڑے روان شو بیا چھو پہ احرام کیو احتیاط دو جی غسل ام نکی جاسے نوی اختنا نوزی خواہ بازی بگی دومرہ محتاطی کنی اجازت چھے دا سی یو ویختو کو گرولو سرا یا سر گره یا سر اینزی او غرجی کی پدی سے باک نیشتا ریخ او بازی احتیاط کی خ قصدن آمدن خریل او کل دان آروا دی کم چی پخبل غرجی کی حدی او غرجی کی سباک خود نیشتا گرول وغیرہ سر ناغ بس سفری بے پیادا اکثر بس لی کس پگی ہو شولی کپڑی ام دخل سے لیخ کعب ابن عجروی سر کی مس پگی ہو شولی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں سوال جواب وکړو چې جی کو ستای اجازت یې زبنا سر اخره ما اس په ګرا کې شو ډیر تنگ کړي ما ما ته وی نه اجازت نشته لري هیڅ اجازت نشته لري عالم الغیب خو نه ده کړ کني اوس لک سات پس ټول سرونه خري کنه ځان حلالي غیبان کړل کنه خو دی وخت کې لا دی پتا مری چې صبح نو دی وجنا دو تو اینا نبخره بسوی مو جو تکلیف دی اس تیرو بے در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دیکھ کاتے نیشو غرز والے صحابہ خود آسی و ایزان اللہ میں کٹوے باندے کڑے و ورو تھا بلو ما چی میں قتل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راگے دا سی تیری کی ما تے چو قتل ما تے وے کعب ما وی جی وی داستان سا حالت تخا و اس پکی میں اندازی پر مخرا روانی وی نیما ہوتی جی ما کو درخواست پیش کرو کو تاسو قبول نہ کنو عالم الغیب کو نو ہوتی ما تاسو پتو استا بدا سی حالت ہے اس بگی دینو دوم رس پگی خو مانے ایک تلے خا ورشوی سر اخریا معذور ہو کنا سر اخری تے دی نیت باندے نہ چے احرام نہ زانو با سما پنیت دو عذر باندے وہ جرمانہ بد داخل کی خا دا ما کفارہ دا کم چے مت مخ کیو نو دا ایتوں اصل کی جواب کرا فمن كان منكم مريضا
پس آغا سوک چه وو پتاسو که بیمار نخکری لگو او بی ازم من رازی یا پتا بانده یو تکلیف سر ده طرف ده دنا سر که ده غصی تکلیف ہو نو سبا کئی مسکی دماج ده مانی سر ده اخری خ نو چه سر اخری لو نو اس بس کئی ففیدیت من سیامین مانی علیه فیدیت پتی سڑی بانده اس فیدیه ورکول دی نو من بیان کئی دا فیدیه چی سبور کئی پا فیدیه کی نو فیدیه دانا چی خام خا پیسے باور کیا آل تر آگیر دے اسقاط مولا وہی جی خام خا فیدیه باور کیا ملے آل تر پروت دے ورسے پا دیغا مختری شو دے پا دیغا مختری نو فیدیه روڑا خا نو د ورثو کې تاسو څوک نه شئ چې هغه یې فدیه ورکوم هلکه څه فدیه ورکړې زه به روژه ونیسم ښه او د روژو فدیه وی زه به ترې روژه ونیسم ښه ځکه دلته الله وفرمایل ففدیه من صیامین کنه مینې ولا په بیان کې راوړی دی داسې نه چې فدیه به خامخا پیسې یا به ګوړه او صابون وي فدیه خو روژه هم کېدی شي که نه د عبارت یاد کړی چې نه لا یصوم احد عن احد ته هلته نور روایت وګوره فليصم عنه وليه ابو صحیح روایت دے دا بل خو موقوف دے نو دے دل تووی چی فیدیہ کی گوی روجیم صحیح کی گی خا پا ملی باندے دے روجی دی او طاقت دی نشتی چی فیدیہ دا پیسو ورکن روجی دیو نیسا کنا فليصم عنه وليه او صدقتن یا صدقہ ورکا مانی اشپک مسکنان التو حدیث کی وی اراول او مالی کا او نسو کا یا قربانی کا گڑ بیزا لکھ دا مخ کی چمگو ادنا پکی دا گاریا دا گا کارو کا دتے پکی وہ سات راوستا آگے کیوں دے کے فرق دے آگا پا یو طریقہ ہو نو آتے پہ خڑا جرمانہ کیا خود دا او پا بلا طریقہ دے زکا آتے خود بالکل احرام نوزی کنا او دتے خود احرام نوزی نا خود احرام یو مخالفت کی گی نو آلتا جرمانا سخت و دلتے لگا آسان اکڑا لخ دا پکی بلا مسئلہ شولا درے موسو گورا فا ازا امنتم آغی اول سرے ہو لگاو چونکہ لوی احسار آغا وقت کی سو یروا کنا جا جنگ یروا جنگو نشی کافرانو نپریگ دی پا دے وجہ دلتا آمن روڑو نور با معنی آمائی چتا دے احسار نخلاص شوئے دشمنو دشمن لڑ چاوز غلو آغدل اجازت درکو یا حکومت نپری خودلے یا بیمار وی روخ شدہ ٹول پکے داخل دیا امن تم کی یو روڑو دا نور وصل مراد دیا معنی قادر شولے پا حج کولو یا پا عمرہ کولو نو فمن تمتا بالعمرت الالحج دا پکی اس بل مسئل روڑی خواگا اہم اہم چید چیدہ مقامات تے ذکر کے وی نور زن لہ حدیثو کے گورا نو دلتا مشکل داو اس ان بازو کی مشہور دا چوی جی دا حج پر روزو کی عمرہ نکی گی دا دا مشرکانو عقیدہ وا چوی پا ایامو دا حج کی عمرہ نکی گی نو دیدی خبر لیو محمل چلے خواہ کو یو دیکھا نور علی اطلاق دا خبر غصی نہیں دا حج ایامو کیولی عمرہ نکی گی نو دا پا غیرت کی چی فمن تمتا بالعمرت الی الحج چاہ چی فیدہ واغسل پا عمری سر تر حج پوری معنی عمرہ شترے حدیث کی راضی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہم دیر احتمام سر ذکر کو چی دخلت العمرہ فی الحج الی یوم الخیام دا رسم ختم کو نو دا رسم ختمول مقصد دیو جن دل تک دا مسئلہ پکی روڑا کنی حج دری قسم دے یو تا حج افراد ہوئی بل تا تمتو ہوئی بل تا قران ہوئی داری یو خپل خپل احکامات تھی نو دلتے تا تمتو روڑا لخ
وكو تمتو معنى لغوي واخلي كنا او بالعمره الى الحج نو دواله بك بيا داخلي چه چاچی فیضا واغستلا پا عمری سر تر حاج پوری نو حاج تمتو حاج قران پا کی دوار داخل شو دکه پایی که دا دوار دی او دا دوار حکم دا ما بعد دی نو دوار واخری واج تمتو ما اخلا حاج افرادی تی اخکو حاج افراد دا حکم ندی فمستی سر من الهادیو دل تماغ زور حکم را معاد کو پس پدبانی لازم دی آغا چ اسانی دتا د هدینا د جرمانه راخه عمر رضی الله عنه ناشنا فقه واخه اصل په عمره او حج کې دادی کتاب مخ کې موږ احرام تړل میقات نه د احرام وتړو او روان شو او التا چې کوم مناسک دي د عمره هغه دی ادا کړل او بیا واپس را للی سمر خرچه و شولا سمر وقت دی صرف کو بیا چی دا حج روز راغ للی حج لدی بیا دا میقات نی احرامو تڑلو او سمر خرچه دی اکللا آتا رزان و سمر تکلیف ورکو بیا راغ للی واپس دی تا حج افراد بی عمره جوڑ زان لی عمره شولا خر خرچی سمر و شولی خر دبل خرچه و شولا کن وخم دبل صرف شو نو ظاہر دا چی سواب بڑی ری کنخ عمره دې ځان لوکړو لو حج دې ځان لوکړو دې ته عظمت وي خو ته وایې چېرته دومره خرچه خو ما سره نشته تو خرچې کوم او نه راځره دومره وخت شته مشغولې ما دا عمره او حج به په یو ځای وکم نو یا به قران وکم یا به تمتو وکم نو خرچه خو سنگل راله لکنه میقات نه احرام تړلم سنگل شو دا سفرم سنگل شو نو دې وجنه دې ته رخصت وي او عظمت آغا دیا او دا توی شاب اوسا جرمانه ورکا دا جرمانه دا خواه چه تا پا یو سفر که پا یو احرام کسی دو کارو نکی خواه پا احتمام زکو چالتا خلق انکار کن زوی ویکا خواه ویکا خو جرمانه بورکا خواه نو لکسی نجی خلقی که اوز مشهور دا کنه چه بس زیو اکثر تمتو کی قران سوکنه کی مولیانو پا کلتی والی دی خواه علیک قرآن و سنت اجازت ورکی تھی ولی بند ہے او دا بل سوک نہ کئی دا زور عادت و پدی طریقہ نو خلکو تمتو کولا او چا به قران کو دا بل طریقہ وسو مخسوک نہ پیجنی اگ وقت کیم نہ پیجندلا عمر رضی اللہ عنہ پابندی ولا گولا چ دین بعد بسوک دا سی نہ کئی کو حج کرے حج افراد کے کنی تمتو بن کرے دا ولی معنی شریعت دو قسمہ احکامات خود لی دی یوی عظمت خود لی دے بل رخصت خود لی تا دا یو پا مخکڑے بل نی پیجنی خ نو حاکم وقت عالم مشر بانی دا لازم دی چه دا کار بکی خ خلقو کی خو جہل دیر دے کنا خ دا دیتا فقه الاوقات ویخ یا فقه الخاص متویخ فقه الواقع متویخ یو فقه العام دا یو دا فقه الخاص دا خلق فرق نشی کولی دا موقع مناسبت سره یو مسئله واقع شی عمر رضی اللہ عنہ دا غی موقع مناسبت سره دا حکم کو چې تمتو بنه که زکه تاسو اصل شی پری خو دو نو دا دور دا غی شروع تقریبا لس کال عدد دے لس کال دا عثمان رضی اللہ عنہ دے شل کال پدی کی تیر شو نو بلا مسئلہ تیرا انسان خدا زی کمزور ہے دے کنا خواہ وی جی تمتو کول حرام دی ارے کہ ولی حرام دی عمر رضی اللہ عنہ تی منع کرے دا دا اس بل غم تی جوڑ شو خواہ اول یو و بیاتی روز تو بل جوڑ شو دے وجن علی رضی اللہ عنہ نور صحابو آگی ویلے کہ تمتو شو رکے آگا خلکو پری خود لہا او قران قویلی بو مسئله سره من الهاد وکړه دا عمر رضی الله عنه چې من کړو په دغه مناسبت باندې یته فقه الواقع وی دا نه چې دا دغه پونس حرام خو خلکو هغه شی نه پیژند چې کوم اصل او رخصت په مخ کړو وسو ما هغه حال دی دا من ای وجه دا واصل کړه
دا مشهور حدیث کتابونو ذکر کړي نو ډیر فواید دی پکې. روسو دې مسله طلاق کې ممرا نقل کړي بیا. نو دلته دغه وی فمن تمتع بالعمره الى الحج نو دا به رخصت باندې محمولی عزیمت نه دی. دیو جنوی جرمانه ورکا. دا جرمانه دا حج په احکامو کې نه دی. هلته به هدایا وړي ځان سره. هلته اخلي او که ځان سره وړي دواړه صحیح دي. که ځان سره وړل خو جاز کې به څنګه وړي؟ وړل ګران دي کنه. نو هلته واخله. نو کو تمتو دې وکړله اوم به هدیه هلته د اختر پر ورځ ذبح کې. او کو قران دې وکړو اوم به هلته هدیه ذبح کې. دواړو کې دا لازم دی. نو کم از کم یو دا ګرد چیلې وغیرہ او چې څومره دې ډیر ورکړو څومره دې غلط ورکړو څومره پکې خیر دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم سل اوخان بوتلی وو سل اوخان یې ذبح کړو هغه قران کړو. نو دا فو مستی سره مې له هدیو دا د دې وجه نه دی. او که یو سړی حج افراد کی تش حج کی پدریس نشته لري بد دا هدایا قربانه مربانه نشته لري. دا وی ته په یو تیر باندې دوه ښکار کړه کنه را چوس دا وکړه دې په ځکه یې کړه. بیا هم ناشنا دین دی. یو سړی ته من نه داده چې زه غریب سړی ما او دې وجه خو حج عمره دواړه په یو سفر کې کوم اوس هدیه د کم ځای نه راوړم زه جرمانه نشم ډکولی. خوی چې نشه ډکولی لس روجې ونیسه دی نایب دی. فمن لم یجد پس هغه څوک چې دا هدایا نه مومي معنی قحط راغلی څاروي نه میلایږي یا شترې خو د ده په جیب قحط راغلی دی پیسې او سره نشترې. فمن لم یجد کې دواړه داخل دي. نو اوس به څه کوي؟ فصيام ثلاثه ايام في الحج بيغف عليه ما نبي لازم دي پد باندي درې ورځې روزي نیول في الحج ماني في ايام الحج باغ ورځو د حج کې نو به تر دا ده چې څنګه ذو الحج شروع شي او د سره خو خپل جیب شتره او داغي علم هم د سره شتره هغه منطقيان وي علم په خپل ځان حضوري ده کنه. نو ده ته پته ده چې دا هدیه زه اغستی شم که نشم اغستلی. نو دې وجه نه احرام تړلو د حج نه چې کله تمتو کوي او که قران کې ده احرام کې ده الی منا ته نه ځي په اتمه ورځ روانېږي نو دې نه مخکې ده پنځمه شپږمه اومه روجې ونیسي فی الحج دا معنی شوله. که پته ورته نه وای یا تیرو نو وروسته بیا خیر دی هغه ایام منا چې کوم دي نو پای کې د ته رخصت دی عام رخصت نشته لري. ایام منا معنی یولسمه دولسمه دیارلسمه د اختر بیا ځکه هغه هم فی الحج کې داخل دی. نو دا درې ورځې روجې نیول دي بیا فی الحج دغه معنی شوله. وسبعه اذا رجعتم اودي چې کله واپس شوې کور ته رالی دلته ونیسا او کنه هلته اوزګار ناست دی خو نیسی کنه دانه چې هلته به نه نیسی کنه. خو رجعتم چونکه هغه وخت کې خو نظام داسې نه دا اوس چې څنګه ده خو به حجیان فارغ شو هر سړي سره به خپلې سورلۍ قافلې به را روان به شو. نو رجعتم یې ځکه وویل چې په لاره خو په سفر کې نه اوزګارېږي وته نو دې وجه نه چې کور ته رالی نو و بیا ونیسا. په دې مناسبت باندې بیا بعضې علماو معنی کړې د فراغتم چې کله حج نه فارغ شوې دې ته معنی حاصل وي. نو دې خپه دی وایي غریبې باندې خپه دی چې غریبې تا سره څه وکړم خلک قربانۍ کې اوسه داسې ګرځم روجې نیسم. نو الله وایي مه خپه کیږه تلک عشرة کاملة دا غریب له تسلي ورکوي دا لس روجې پوره دي په ثواب کې د دغې هدیې سره. که هغې سړي اوخ یا غوا غویې وغیره ګرد بزار سي چې ذبح کړي دي نو چې هغه ته کوم ثواب میلاویږي الله تعالی په دې لس روجو به دغه ثواب درکوي کاملتون دا معنی شوله دی ولې تسلي ورکړله. ذالک لمن لم یکن اهله حاضر المسجد الحرام دا
حکم عام دے وہ نہ دا خو عام نہ دے نو ذالک کی اس اشارہ سے تدل تو غڑی مسئلے تیرے شو کرے چہ دا تمتو حکم آغا چا دا پارا دے چنی آل داغا اسی دن کی دا مسجد حرام متمتو با کیتے ہو لے کے چپ مکہ کے ناظر تو خوار وقت عمرے کھولے شے کنا صرف حج کا عمرہ زان لروس تو کولے خلق تنگ ہے نو دا رخصت ہو دا تمتو یا دا قران دا دا آغا چا دا پارا دے چ آفاقی وی دی فقہ کی وتا آفاقی وی دا مکی اسی دن کے نہ دے نو مسجد حرام نہ مراد تو ٹولا مکہ دا وسخا تک میں تمہ کیوں ہے کنا مسجد حرام کے اسو کو زیدو تیرے پریگ دی کنا آد دا کچھ لڑے مسافرے کڑم دا سر نیشتے بس چاہ خپل حرام و چاہ زان تا یخی آ سپائے والا راشی پاس آخا آد دا بس اکسنگ اسی گی خا نہ مسجد حرام نہ مراد ٹول حرام دے حرام کی اسی کی آلتے کور دے نہیں تسلا خلق تنگ ہے عمر روس تو کا کرے خلق لڑ سی پخبل بم نہ تنگے گنور بم نہ تنگے او حج دل تو کسے کہ حج کو واقع ہو دے حج وقت متعین دے اور عمر وقت متعین نہ دے امام شافعی نے دا حدیہ حکم دے دے پارا دے دیکھا حدیہ کو آفاقی روڑی کرے چھ بار نہ سوک راضی ناغا حدیہ روڑی میل مراشی چونکہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم حکم کرے دا حدیث ہم دے کنا چاہلے حدیث جو بدے مامل کا کنا چھ تحادو تحابو عمر کرے رہا نستا پانی چھو عمر دا وجوب دا پاری کنا دل تا پیولے عمل نہ کیا داوی حدیے اڑے زن سرخا نو چھ سوک بار نراز یاگا حدیے رولی نو چھ دا کور سڑے دے او باروت راشی نو خلق دانوی چھ دا حدیے روڑا کنا بولے دے حدیے رونا لڑا آوی زو خود کور سڑے مر وقت زم رازم نزے بارو حدیه روڑم امام شافی دا ذالک دی حدیه تھرا جے دیا چی دا دا حدیه حکم ہو دا دا سی خلقو آفاقیانو دا پارا دیا بیاوی واتقو اللہ دا پکی بلا تقوی ہو گو رہا حج عمرہ دام تقوی دا یرکم ہے دا اللہ نا او پوش ہے چا اللہ گو رہے سخت عذاب ورکون کے دے شدید العقاب دے مقام تو گورا او دے صفت ذکر کول تو گورا دا ولی ہمیں تو مخی وجہ ذکر کلا چھ دے ذکر دل ترولو چھ بازی حجان ظالمان وی آل تلل چھی پا حالت دا احرام کیو پا حرم کی غلط کارو نا کئی نو دا دا احرام بی زتیم کئی دا حرم بی زتیم کئی پا زید سواب دا سمر سزا ہو گٹلا نو دے وجہ نے ہوتا صفت دل تدارو او علمو سره راوړو چې په دې ځان پوهه کا چې الله ګور ډیر سخت عذاب ورکون کې دی بازی پروا نه کوي دي کې حکمت دار دا خبره موکړه لا چې حج ها دا موقت ته عمره موقت نه ده عمره خو هر وخت کیږي حج دا پاره خپل روزي دي چې دا نه فوت شي بیا حج نه کیږي بیا به دا انتظار کوي راتلونکي کال روز دا تاغا خیخ لیکن سنگ دا موز اوقات تھی مکی اشارتن تیر شو روز تیر اولی دتا دا روجی اگا تیر شو اوز دا حج دا اوگو رخ دیتا افعال موقتا وی یا عبادات موقتا چی وقت پورے خاص نی الحج و اشہر معلومات الحج معنی وقت الحج وقت دا حج چدے یا نور مزید جوڑ کا وقت احرام الحج نبی آبا لگنور واضح حج خان دا احرام دا حج تڑلو دا پارا وقت چدے دا میان شدی معلومی ہر چاہتا گماتو یا مشرکانو تا معلومی ہوئے خان نزک معلومات ہوئے خان چاہا شوال ذو القعدہ او اول نہ روز ذو الحج دی على سمے د شپې سی صدا هغه بتل تا حدیث کرا شي هغه لسی په دغه اعتبار ذکر نور اصل نه دی ذکر نه هم روز عرفات ته عرفات اخو فرض دې شاده نه پاتې شو بسر سے پاتې شو کنه
نو کو پنه هم روز دی احرام اتلو زان دی عرفات تورس و حجو شو نو ددی دوم رمیانش تو ذکر کولو سمانه شولا چه حج خو اصل که شروع کی گی یوم الترویه نا سرد مستحباتو نا یوم الترویه دا اتمه دا ذو الحجه دا نو که احرام دی نی تولی پا دی روز احرام اتلو مینات روان شا نو کوشش وکړه چې پنځه مونځونه هلته وکړه ماسپخین مازیګر ماخام ماسخوتن سهار شپه دې هلته تېره کړله نهمه شپه شوله کنه چې پاتمه لاړې نو سهار مینا نو روان شه عرفات ته دا نهمه ورځ عرفات کې تېره کړه شپې له بیا مزدلفې ته راشه دا لسمه شپه شوله لسمه شپه دې مزدلفه کې تېره کړله نو سهار له بیا واپس راځه مینا ته نو دلته بیا درې شپې تېرولي دا ته ټول ذکر کوي وسخه نو دا څو ورځې شولې نهمه شپه لسمه شپه او درې ورپسې پنځه شپې شولې بس دې پنځو شپږو اوس راځي تو اردن راځي خو بهرحال دا پنځه دي دا پنځم اول هم ته بازي وي نهمه نه شروع کی عرفات ته ځان نه غورسې نو نهمه لسمه بعضې دا وروسته نه درې مو وي دا خو مستحب دي څوک سوي څوک سوي عام تي وي دا دوه ورځې پرېږدي خو بهرحال نو ابتدایي انتها سره ټول واخله نو چې اتمه شوله نهمه شوله لسمه شوله او درې ورسره ایام التشریق نو شپږ شوې پوره کامل حج په شپږ ورځو کې ادا کیږي نو د اشهرو معلومات څه معنی شوله اشهر معلومات دا معنی شولې چې تو غلطه نه تیره کنه قرآن خدا سے حکم بیانی چې د هلته د حاضر المسجد الحرام چې هلته اوسیدونکي دی او د آفاقی ټولو مسائل ذکر کوي کنه نه یو سړی به دنیا کې ګوټ نه را روان نه خو په دې کې نه شي را رسېدی خاص کر د هغې وخت سره متعلق چې یا پیاده راتلل یا په اوښانو اسونو وغیره باندې راتلل قافلو کې برات لل ډېر وخت به لګېده کنه دې وجه نه ورته دا وخت دومره اوږد کو او دا څنګه چې مې د تموز او روژې باره کې اوقات ووې کنه نو دا د حج اوقات په دې اعتبار باندې د احرام تړلو په اعتبار باندې دام ظرف دی دا ظرفیت حیثیت لري وخت په ډېر دی او کار پکې کم دی نو په خوا به دا یو مشکل وو دا اصل کې د تمتو قران کې دا پکاریږي چې دې ځنه به خلک روان کړل روژه کې به ورسېدل نو صحیح سبا د روژې میاشتې رکړه بیا به وړوکي اختر و بیا به ذوالقعده وه بیا به ذوالحجه وه بیا به را روان نو څوک به محرم کې ورسېدل څوک به سفر کې ورسېدل ډېر ګران کار وه اوس خو ډېر اسان شه کنه نو دې چې په روژه کې لړ نو په میقات باندې خو په روژه کې ورواړو کنه نو د چې میقات کې احرام اتړو د روژې په میاشت کې لړ ادی وی زه تمتو کوم یا قران کوم نه ته نشې کولی ولې ته په ایامو د حج کې خو نه راغلی کنه د حج په وخت کې خو ته نه راغلی نو تا حکم هلته د داخلي شو دیو جن امام ابو حنیفه او نور علماء وی تا عمره غا اول وکړه لا اس کو عرش عمر عمر ایک ہے کوا تو متمتع نے او نہ قاری نے تب حج افراد کیا او یا با میخات تب یا واپس دیا جگہ تمتو قران دی تو ہوئی چھ پا یو سفر کی پا ایام دا حج کی حج و عمرہ ہو کیا نو چھ روجہ کے لڑے خو ایام دا حج نشو لے کرنے دیکھ فیدہ حاصل کے دارا یا تو د سره عمره نکه او حج لزی نو چې د دې میاشت اختر نه مخکې لړې او په میقات ور وړې دی حرام دی وتاړو اول ته چې لړې ناستې هلکه عمره نکوم حج کوم دا حج دې نه کیږي ولې احرام دې د وخت نه مخکې تړلې دی دا اشهر الحج معنی دا ده اصل کې دې کې فایده دا وه نور حکم هلته احادیثو کې بیانېږي معلومات دغه معنی و چې هر چا ته معلوم دیو جن وضاحت اونکو
چې مشرکانو ته معلوم او مسلمانانو ته خاص معلوم و. او فمن فرض فيهن الحج پس چا چې فرض کو په دې میاشتو کې په ځان باندې حج دې اوس سمانه شولا او په الله فرض کړی کنه دې څنګه په ځان فرض کړی نو دا موږ وی چونکې دلته ډېر وسعتونه دي خان وسعت یو په دغه میاشتو کې راغی بل وسعت دی کې دار چې دا په ټول عمر کې یو ځل فرض دی نو الله خو در باندې حج فرض کړی دی وروستو یې دته وایي چې په چا فرض دی په غریب نشته دی په مالدار دی منی ستا الی سبیلا به ووایي نو چې پتا الله فرض کړي چې هلکه ته مالدار یې حج وکړه نو پتا خو الله فرض کړه خدای در باندې نه فرض کړي چې خامخا سه کال بیکې راتلونکي کال یې وکړه بل کال یې وکړه بل کال یې وکړه بل کال یې وکړه چې تر څو ژوندی بس دا کیږي عمر کې یو ځل دی فمن فرض فيهن الحج معنى دانا معنى عين فرضيته على نفسه اغا وقت دا متعين كبا داس طريقة چه احرام اوتارو نو چه احرام اوتارو دا خود مخي مگوه چه لازم شکن اخ اس بے سر طرح سيخ نو ذكر ایک فرض دا معنى شولا عين یا احرام احرام اوتارو دا حج دا پارا پا دا غی اشهر الحج کے فيهن ذكر اشهر الحج شو.